پکول به په سر کړی او تاویږي را تاویږي به او لګیا به چا به د ځانه ښځه جوړه کړي په سر به رومیال رچولی او لګیا به هلکه د قرآن طرف ته خلک راوله د قرآن د تلاوت فضایل بیان کا د سورتونو فضایل بیان کا چې خلک د قرآن تلاوت شروع کی ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایي چې په تورات کې چې کوم د دینوم منعمه کې خوده شوی یو خو دغه خبره ذکر کوي چې دا د خپل ویونکي نه هر قسمه بلا او مصیبت چې دی دا منع کوي او لرې کوي. دویم دا چې یو روایت کې راځي څوک سورت یاسین چې دی دا یو ځل تلاوت کی نو د دپاره یو روایت کې راځي د یو ځل د قرآن د ختم چې دی اجر ثواب لیکلی شي. یو روایت کې راځي د لسو قرآنونو د ختم چې دی اجر ثواب د دپاره لیکلی شي. او دغه رنګ ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دغه روایت کې دا هم دی چې څوک یو ځل سورت یاسین تلاوت کی د دپاره د شلو حجونو برابر چې دی اجر ثواب لیکلی شي. لکه یو مومن بنده حج کوي نو په کال کې حج چې دی یو ځل فرض کی لکه کال کې یو ځل کیږي بار بار کې خپل میاشت هغه کې کیږي خپل وختونه دی هغه کې کیږي نو د شلو حجونو دغه اجر ثواب چې دی هغه لیکلی کیږي نو دا شل کاله کې کیږي او سورت یاسین باندې زیات نه دی چې په قلارم سړی نو 15 شپږ منټه پې لګي دومره اجر ثواب چې دی هغه په مومن بنده ته میلاویږي. او هم دغه رنګ یو بکر صدیق رضی الله فرمایي چې کم یو مومن بنده د جمعې په ورځ باندې د خپل مور او پلار یا دې دواړو کې یو مطلب دواړه وفات شوي دي او لاړ شي دواړو ته ووایي تلاوت کی یا یو وفات شوی مور یا پلار وفات شوی او د جمعې په ورځ باندې لاړ شي او دی د سورت یاسین چې دی اولولي تلاوت کی ورته نو فرمایي چې د هر یو حرف په بدله کې داغه چې دی یو یو ګناه معاف شي او د هر یو حرف په بدله کې چې دغه دپاره یو یو نیکي لیکلی کېږي. اوس موږ د رسم و رواج په طور باندې اختر کې کچ اختر او غټ اختر کې د خپلو والدینو قبرونو له ځو حالان کې احادیثو مبارکو کې د هغې منه راغلې ده. د اختر په ورځ باندې د خپلوانو قبرونو له د والدینو قبرونو له منه راغلې ده. وجه دا ده چې دا ورځ د خوشحالۍ ده او قبر ته چې سړی ځي نو هلته کې خفګان کول پکار دي هلته کې خپل مشر سړي ته چې دی رامخته شي نو خفګان چې دی اظهار کول دي. نو احادیثو مبارکو کې د اخترونو په ورځ باندې د قبرونو د تلو منه راغلې ده. نو چې سړی دا کوي چې د اخترو پورې د هغه په ځای د جمعې په ورځ باندې ځي او بیا دا نه چې خامخا سرګي دي کم ټیم ورته میلاو شي لاړ شي او دا سورت یاسین ورته تلاوت کی نو دا هر یو حرف په بدله کې چې دی یو یو نیکی لیکلی کېږي او یو یو ګناه معاف کېږي. څومره اجر ثواب والدینو ته رسېږي څومره به خوشحالېږي. نو دا چې رسم و رواج په منګه کوو او یا چې دی بې ځایه رسم و رواجونه کوو او یا د خفګان اظهار کوو نو د هغه په ځای دا ده چې د جمعې پر ورځ چې والدینو ته اجر ثواب میلاو شي هغوی په قبرونو کې خوشحاله شي. او بیا فرمایي چې کم یو کس سورت یاسین اولولي دا سورت یاسین اولی کی سورت یاسین اولی کی او دا بیا په اوبو کې واچي او دغه اوبه اوس کی نو بکر صدیق رضی الله فرمایي د بدن ته یو زر چې دی دوایانې داخل شولې لکه دی چې زر دوایانې وخوري دله څومره پیدا ورکوي د یو ځل سورت یاسین اولی کی او دا په اوبو کې واچي او دغه اوس کی نو داسې ده چې لکه 1000 یو زر دوایانې چې دی د وخوړلې د هغې پیدا به درته میلاو شي. یو زر چې دی رڼاګانې د بدن ته چې دی داخل شولې یو زر چې دی رحمتونه د بدن ته داخل شو او 1000 کینی او د بیماری چې دی د بدن نه به الله تعالی ختمي کړي. موږ ګورو څومره دوایانو مولید کو دغه دپاره دغه نسخه سړی استعمال کړي د دنیا او د آخرت د خیر دی پکې. او بل حدیث مبارک کې راځي انس رضی الله عنه فرمایي
چې نبی علیہ السلام وفرمیل د هر یو څیز دپاره زړه د قرآن زړه چې دی نو دا سورت یاسین دی دې ته د قرآن زړه ویلی شوی. اوس بعضې کسان په دې احادیثو مبارکو باندې به اعتراض کوي هلکه وایي دا پکې نشته او د قرآن د زړه سره څه چې دی هغه نسبت دی او د قرآن زړه چې دی هغه څه دی ځان ته دومره لوی چې دی پکول به په سر کړی او تاویږي را تاویږي به او لګیا به چا به د ځانه ښځه جوړه کړي په سر به رومیال راچولی او لګیا به هلکه د قرآن طرف ته خلک راوله د قرآن د تلاوت فضایل بیان کا د سورتونو فضایل بیان کا چې خلک د قرآن تلاوت شروع کی هغه به څه وایي یاره وایي خلک وایي چې د قرآن زړه دی وایي د قرآن زړه چرته دی او وایي خلک وایي چې قرآن شروع کې د ورځې په شروع کې وي نو د ټولو ورځې حاجتونه وي دا خو بیا سم کار دی سورت یاسین وایي بل کار وایي مه کوه. نو دا چې دی د قرآن نه دا منکرین حدیث دي دا د قرآن د احادیثو او د انکار کوونکي د قرآن نه خلک چې دی متنفره کول دي د قرآن نه خلک قرآن ته خلک راوله قرآن ته خلک کینوه د قرآن تلاوت ته خلک راوله د قرآن باندې عمل کولو ته خلک راوله. نو داسې به لګیا به د قرآن او کله به داسې خبرې چې لکه عام مسلمانان په فضایلو کې بعضې احادیث بعضې روایتو کې به چې دی علماو اختلاف کړی اوس دا نه چې په فضایلو کې نشي بیانولی فضایلو کې بیان کا چې مسلمانانو ته پیدا میلاو شي کله به وایي مسه چې دا شته دی او دا د سر مسه نشته دی او دا د سټ مسه نشته دی دا هلکه او دا نفل چې دی وکړو دومره دومره اجر ثواب به ته میلاو شي دا پکې چېرته راغلي هلکه دا ټول احادیثو کې راغلي دي اگر کو بعضې احادیثو کې محدثینو چې دی اقوال نقل کړي دي او په فضایلو کې بیانو شي نو انس رضی الله فرمایي چې قرآن سورت یاسین دا د قرآن زړه دی او نسبت یې ورته دا کړی دی امام غزالی رحم الله فرمایي زړه ورته په دې ویلی دی چې د دې زړه په دې بدن کې یو اهم کردار دی یو مرکزی کردار حیثیت لري دا زړه په دې بدن کې او په دې صورت کې د سورت یاسین کې د آخرت او د حشر نشر یو بهترین چې دی بیان شوی دی نو چې څنګه د انسان په صحت کې د بدن په صحت کې زړه چې دی یو مرکزی حیثیت لري دغه شان مذهبي لحاظ سره آخرت چې دی د انسان په ژوند کې یو مرکزی حیثیت لري نو قرآن کې د دغه آخرت او د حشر نشر وروستو احادیث مبارکو کې به راشي د آیاتونو مبارکو کې چې دې کې د قرآن او د آخرت کم حالات بیانېږي نو یو بهترین انداز سره بیان شوي نو دغه نسبت د وجې نه چې دی هغه ورته زړه ویلی شوی دی نو دا چې د قرآن او دغه رنګې د سورتین دي چې د فضایل بیانول پکې لکه حدیث کې دغه هم راغلي دي کوم مؤمن بنده د ورځې په شروع کې د سورت یاسین تلاوت وکړي الله جل شانو به درته د ورځې چې دی ټول خیرونه چې دی ورکړي د شیطان او د مکروهاتو نه به الله تعالی محفوظ وساتي همدغه رنګې حدیث مبارک کې راځي چې د مړي په خوا کې یو کس مرض الوفات کې دی د مرګ حالات دی ځنکدنې دی نبی سلام فرمایي دغه وخت په وړاندې دا سورت یاسین تلاوت کوئ د باندې چې دی دا کم کس مري او دغه په وړاندې د سورت یاسین تلاوت کیږي نو پدې چې دی یو دا دی چې الله تعالی به د ځنکدن دا سختی چې د اسانه کی د سورت یاسین د برکت د وجې نه به الله تعالی په د باندې د مرګ دا سختی چې د اسانه کی حالانکه د ځنکدن برکت چې دا ډیر زیات سخت چیز دی نبی علیہ السلام فرمایي ډیر زیات سخت چیز دی نو دا ځنکدن سختی به په الله تعالی اسانه کی دویمه وجه دا ذکر کوي چې دې کې د حشر نشر او د آخرت احوال ډیر چې دي هغه په یو خاص انداز سره بیان شوي دي نو مومن بنده ته دغه ټیم کې شیطان راغلی او د دوکه کولو کوشش کوي نو چې سورت یاسین بیانېږي او دغه اقوال او احوال بیانېږي ورته د آخرت د حشر نشر نو د چې دی به د آخرت باندې چې دی هغه مطمئن شي او ایمان چې دی د به مضبوط شي د ایمان د خدا کېدو د زوال نه چې دی هغه به محفوظ وساتلی شي نو د خپلو وړو په وړاندې چې دی سورت یاسین چې دی هغه لولئ دغه رنګې حدیث مبارک کې راځي که څوک د لوږې په حالت کې ولولي الله تعالی به د رزق چې دی بندوبست وکړي که د چا نه لاره ورکه شوي او سورت یاسین چې دی هغه ولولي الله جل شانه به
د پاره چې د لارې بندوي لار چې هغه ورته وخی. نو بیا علما دي کې دغه دوه اقوال ذکر کوي. یو دا چې دنیا کې مثال په تور یو سړی یو سفر باندې اوس خو لارې او دغه دی مخکې داسې چې لارې به دشتې به وي، نو که د دنه لار ورکه شي سورۃ یاسین ولي الله تعالی به ورته لار چې دی هغه وخی. او بعضې علما ذکر کوي چې دا تشبیه ده، د لار نه مراد د آخرت لار ده، چې د قرآن د سورۃ یاسین تلاوت کې الله تعالی به ورته د آخرت لار چې دی اسانه کړي، په هغه لار باندې به چې دی الله جل شانه روان کړي.